نزار يسود سيب استاينه وكذاري ما نلاكم عريخ بنا دير باك من اخكارك زمن فهوانا باندي زمن دير سادة محفل دي او تحصر دير زار قربان دي هر سجدي او بدا سي محفل كما تلقون تدا تقريب هم بي چه دا سي خلق بمخي تناس تي دور پوه پا شعر باندي وقتی را سے ما دے ملگرو خبر رو دین دا سوچ بھا بھگو چی دیتا بدو بھیم سا نو ہر سے جمیوی آگا پا دیر زیاد پا محبتی دیر پا مینہ بھئی آو ٹول نمخ کی دا عبید صاحب یو سندر ما سرین دا دی علاقے یو دی وقت مناسب دا نو ضروری گرم چی آستا سو دیر دران خدمت کی دیر محبت سرا اولان دیکھم آگی نمخ کی دا سائل سے افسوس ہے Thank you.
Adi.